नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अलम तरा इलल लज़ीना बद्दलू निअमतल्लाहि कुफ्रन व अहल्लू क़ौमहुम दारल बवार सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरह इब्राहिम 11 पारा 28 नंबर आयत थी। मक्के आयतन की द मुशरिकानो हलाकत और गुमराही बयान शु। उस पर आयतन की हम द मुशरिकानो काफिरानो हलाकत और नतीजा जहन्नम जिक्र की। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाए कि मुशरिकानो काफिरानो अल्लाह पाक द निअमत की मुराद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी द दे निअमत ना शुक्रिया उकड़ा और दे मुशरिकानो काफिरानो खपल कौम द हलाकत पा कोर के दाखिल को हलाकत दा कोर अगा जहन्नम दी चिदा काफिरान अगे तपखपल हम दाखिलीगी और खपल कौमुना पदे ना शुक्रे और पदे कुफर सरा हम जहन्नम कोर तदाखिलवी और यादा जहन्नम हालत बयानेगी चिदा जहन्नम दा डेर बद जेदी चिदा काफिरान बदवी तदाखिलीगी बल्ला मुशरिकानो कबाहत जिक्र की चिदा मुशरिकान काफिरान द अल्लाह पाक सर शरीकान जोड़े द शरीकान दे काफिरानो द दीद पार निवली दी चिदी द ने गिलार नखबल हम गुमराशी और नूर खलक हम द ने गिलार ना गुमराह और बेलारी की। या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ता अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाई चिदे मुशरिकानो काफिरानो तो आया चितासु द दुनिया पदे मामूली गुंती जुनबान दे पैदा हासिल कई द दुनिया मजी और इशरता सु कई उगरिस्तासु वापसी और स्तास अंजाम और ठिकाना हगा द जहन्नम और दे। या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाई चिरे मोमिनानो नेकानो बंदेगानो तो आया चितासो अगा मोमिनान चगी मुनजुन कवीद अल्लाह पाक दर ज़ादा पारख पल माल पपटा और पहकार बाज खर्च कवी दीत ओवाय पैगंबर ले सलाम चिदीद अगे उरज न उड़ान दी दा इबादत जारी उसाती चा उरज द क़यामत दा ज़माने कान बंदिगान दी मोमिनान दी इबादत गुजार दी सदक़े का उनकी दी दीत ओवाया चितासो दगे उरज न उड़ान दी द अमाल जारी उसाती कम उरज च द क़यामत दा चिपा उरज बांधबा न इस किस्म तिजारत ब्या कोई शई और न बदोस्ताना चली। अल्लाह रब्बुल आलमीन ब्या दखल वहदानियत दलाइल वई चिज आगाजात यम चे आसमानुना और उसमकी माँ पैदा करी दी आसमान द तरफ ना उबज नाजिलो पदी उबो बांदी स्तासु द पारा किस्म किस्म में वजात पैदा को स्तासु द पैदीद पारा किश्ते माँ मुसखर करी दी चे पदी किश्तों के ताज़ुफल जरूरियात पूरा कवी
ستاسو د پاره مې نهرونه مسخر کړي دي چې په دې کې تاسو خپل تجارت او ضرورت پوره کوئ. ستاسو د پیدې د پاره مې نور او سپوږمۍ مسخر کړي دي چې دا روان دي مسلسل په خپل ترتیب باندې جاری دي. ستاسو د پیدې د پاره مې شپه او ورځ مسخر کړي دي پیدا کړي دي. او تاسو چې کوم قسم سوال کوي نعمتونه غواړي هغه تاسو ته زه درکوم. او بیا الله جل شانه د خپل نعمتونو اندازه ذکر کوي چې دون نعمتونه مې په تاسو باندې کړي دي چې تاسو خالی د هغې شمیر هم نشئ کولی. او د دې باوجود انسان غافله او ناپوه او ظالم دی چې دې الله پاک د نعمتونو شکریا نه ادا کوي. لکه څنګه چې دا کافران د الله پاک د نعمتونو ناشکری کوي او د الله جل شانه نعمت چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی د هغې نه انکار کوي. نو دا ډېر ناپوهه او ظالمان خلق دي. نو الله جل شانه فرمایي الم تر تنګور ال الذين كسانوا تبدلوا نعمت الله چغي بدلی نعمت الله پاک. نعمت مراد نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې دی بدل کئ بدلی نعمت الله کفرن پنا شکر سرا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام دنیا تراتل دا الله لوی نعمت دی. پکار دی لدا و چې دا نعمت بی منلی وی شکریا یې ادا کړو او دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے انکار کینو د الله د نعمت ناشکری کی دا ډیر بے وقوفان دي. وحلوا قومهم دار البوار او دی داخلوی خپل قوم اکور د هلاکت تا بلم د هلاکت کندې ته او چې دا کم ملګری دی غیم ځان سره د هلاکت کندې ته روان کړي دي. خپل هم د نبی علیہ السلام نه انکار کوي او خپل ملګری هم دې ته تیاری چې د نبی علیہ السلام نه انکار وکړي نو دې ټول پټول جهنم ته روان شي. دار البوار دا کم کور دی جهنم آغا جهنم دی یسلونا دی بداخلی کی دی کور د جهنم تا وبئس القرار او دا ډیر بد ځای د قرار او دوسېدو دی. وجعلوا لله اندادا او دی ګرځوي د الله پاک سره شریکان لیضلوا عن سبیله انجام یې دا شي چې دی ګمراه شي د نیغې لارې نه یا گمراہ کی نور خلق د لیغې لارې نه. الله سره شریکان جوړي نو خپل هم په نیغه لار نه دي خو نور خلق هم په دې باندې بې لارې کوي. قل تو فرمائے پیغمبر علیہ السلام تمتعوا تاسو جن په دنیا کې په دې معمولی غوندې اسباب باندې تیر کړئ فإن مصيركم إلى النار پس یقینا واپس تاسو بیا د جهنم ته اور د جهنم ته. قل تو فرمایا یا عبادی الذین آمنوا زماغ بندگان تجغ ایمان روڑے دی یقیم الصلاة چدی قائموی منزنا پقفل اوقاتو کے وینفقو دی خرج کوی مما دا عمالنا رزقنام چه منگور کڑی دوی تاثرن پپٹا باندے والانیتن و پخکار باندے من قبل ان یأتی یومن را اڑان دی را غیوزنا چه رابشی و رزو لا بیع فیه چنبوی باغ ورس کی تجارت اغیشتل قرصول ولا خلال او ندوستانا. اللہ الذی اللہ پاک غزات تی خلق السماوات والارض چه پیدا کرد اسمان و نوزمکی وانزل و نازلی من السماء الى اسمان طرفنا ما انعبو فاخرج به من الثمرات پسر باسی پدیوبو باند اللہ پاک قسم قسم میں وجات رزق لکم چدا رزق دستا صدا پارا وسخر لکم الفلک او اللہ پاک مسخر کڑی دی تابع کڑی دی ستاسو دا فیدی دا پارا کشتے لتجری فی البحر دا پارا دی جاری وی پا دریاب کے جمری دا اللہ پاک پا حکم باندی وسخر لکم الانہار او اللہ پاک مسخر کڑی دی ستاسو دا فیدی دا پارا نہرنا
وسخر لكم الشمس والقمر او الله پاک مسخر کړی دي تاسو د پیدې د پارنور او سپوږمۍ دائبین ہمیشہ وسخر لكم الليل والنهار او الله پاک مسخر کړی دي تاسو د پیدې د پارا شپه او ورځ واتاکم من کل او درکوي تاسو الله پاک من کل ما سألتموه دارغ نعمتونو چې تاسو د الله پاک نه غواړئ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ كَچَرِ تاسو شمیر وکړئ د نعمتونو د الله پاک لا تحصوها تاسو نشئ شمیرلی نعمتونو د الله پاک ان الانسان یقینا انسان چې دی لظلوم کفار خامخا ناشکر دی لظلوم خامخا ظلم کوونکی دی ظالم دی کفار او ناشکر دی